د سرکانو ولسوالۍ د ناوې د سیمې د لسګونه کورنۍ د کلونو کډوالۍ وروسته خپلو مینو ته ستنېږي. دا سیمه چې د تیرو 15 کلونو راهیسې د وسلوالو مخالفینو په ولکه کې وه، تازه د افغان ځواکونو عملیاتو کې له وسلوالو پاکه شوې. افغان ځواکونو چې په دغه سیمه کې نوې امنیتي پوستې جوړې کړي، امنیت ورسره هم ټینګښت موندلی، ځکه خو خلک په ډېرې خوښۍ خپلو مینو ته ستنېږي. د سیمې خلک وایي د جګړو له ویرې کورونه پریښي وو او کلونه یې د کډوالۍ سختۍ ګاللې. اوس چې بیرته خپلو اصلي مینو ته ستنېږي، خوښ دي. موږ وروره د جنګ جګړو نه تللي وو او دې ځای نه په کډه شوي وو، او اوس بیرته واپسۍ کې د خپلو کورو ته راستانه شو. کورونه هم ټول سوي او خراب شوي دي او کومک دنه غواړو. او اوس دلته پوستې هم ځای په ځای شوي دي او هر څه امنیت راغلی دی، موږ په دې راضي یو. مکتب موران دی، قسم قسم ستونزې موږ اللې، نو د خوشحالۍ نه چا خبر وي جامو کې نه ځایږو، او د خپل دولت نه په دې مننه کوو، او د دولت نه غوښتنه دا ده چې د آبادۍ پروژې پکې تطبیق کړي تر څو دا دره نور هم ښکلا پیدا کړي. موده وړاندې د سرکانو ولسوالۍ اړوند نوافاس لار چې د کلونو راهیسې د امنیتي ستونزو له امله تړل شوې وه، د افغان ځواکونو عملیاتو کې خلاصه شوه. له دغې سیمې سلګونه کورنۍ خپلې مینې پریښې وي او نورو خوندي سیمو ته کډه شوې وي. حکومتي مسؤلین وایي اوس یې په دغه سیمه کې د امنیت خوندي چاپېریال رامنځته کړی، او هغه کورنۍ چې بیرته خپلو سیمو ته ستنېږي، ولایتي اداره ورسره د سرپنا د جوړېدو تر څنګ نورې مرستې هم کوي. خوشبختانه تر سلو ډېرې کورنۍ آماده دي فعلا په لومړي فاز کې چې دوی لاړ شي خپلو کورونو ته، چې نن ورځ 140 کورنۍ خپل کورونو ته ځي. تاسې موټر تاسې ګوري چې کاډې پکې بار دي. هر اداره به په خپل بخش کې کار کوي، د دوی ضرورت به په نخښه کوي، او کلینیک به هلته فعالې، مکتب به هلته فعالې. د نواپاس ناوې سیمې راکډه شوې هغه کورنۍ چې بیرته خپلو مینو ته ستنېږي، وایي حکومت دې ورته په سیمه کې د بیا رغونې تر څنګ نورې د اړتیا وړ پرمختیایي چارې هم ترسره کړي. قذافي مل، انعکاس رادیو تلویزیون، کونړ.